ورور سوال کړی دی چې یو مولوي صاحب دا حدیث بیانو چې دا به صحیح او که نه. هغه حدیث وی معنی دا ده چې چا د ښځې سره واده وکړو د نسب دپاره نو الله دې د ده نسب نه ډېروي، او چې چا د ښځې سره واده وکړو د مال دپاره نو الله دې د مال نه ډېروي، او چا چې د ښځې سره واده وکړو د عزت دپاره نو الله دې د عزت نه ډېروي، او چا چې د ښځې سره واده وکړو د عورت او د سترګې د حفاظت دپاره نو الله دې د هغه په دې رشته کې برکت واچي. نو دا حدیث مولوي صاحب بیانو په بیان کې چې دا شتي او که نه. الجواب، اوس دا حدیث چې دی د دې رور چې ذکر کړی دا امام طبراني راوړی دی په خپل کتاب الاوسط کې، او امام ابن حبان هم راوړی دی په المجروحین کې. هغه روایت داسې دی چې انس ابن مالک وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي من تزوج امرأة لعزها لم يزده الله الا ذلا. څوک چې د یوې ښځې سره واده وکړي، ولې؟ ځکه چې دا ښځه عزتمنه وي نو دی څه غواړي؟ عزت غواړي، الله به دا سړی ذلیله کوي. ومن تزوجها لمالها لم يزده الله الا فقرا. او که چا چېرته د یوې ښځې سره واده وکړو دې دپاره چې مال ورسره دی، الله به د غریبي ډېره کړي. او که چا چېرته د یوې ښځې سره واده وکړو د حسب او د نسب د لاسه نو الله سبحانه وتعالی به دې ښه سپک کړي او دا نسب به ورله ختم کړي. او که چېرته چا د ښځې سره واده وکړو د دې دپاره لیغض بصره او لیحسن فرجه، د دې دپاره چې د خپل عورت حفاظت وکړي او د سترګو حفاظت وکړي، بارک الله له فیها وبارک لها فیه. نو الله به په دې سړي کې هم برکت واچي، په دې ښځه کې هم برکت واچي. اصل کې دا روایت چې کوم راغلی دی هغه داسې دی، دا رور چې تپوس کوي، خو دا روایت سندن چې دی دا کمزوری دی. د دې په سند کې یو راوي دی عبدالسلام ابن عبدالقدوس، او دا هغه راوي دی چې د محدثینو په تله کې دی کمزوری دی، متروک دی، نو دا حدیث سندن کمزوری دی. او ځکه شیخ الباني رحمه الله په سلسله الضعیفه کې د حدیث ته ضعیف جدا ویلی دی، انتهایی کمزوری روایت دی. پاتې شوه دا خبره، دا واضحه ده، دې کې خو شک نشته چې څوک واده کوي د دې دپاره چې زه د خپل عورت حفاظت وکړم او د خپلو سترګو حفاظت وکړم، رب العالمین دله اجر ورکوي، په دې کې شک نشته.